افغانستان کې د بهرنۍ ځواکونو لخوا ترسره شوي وحشتونه هغه حالات کې زه وګورم نو بل رقم کېږم په سر مې بوج راځي په زړه مې بوج راځي کلي موټر درېږي سودا پړ خطا کېږي کورونو کې ځان نه کوي زما اولاد بېرته راځي بیا به زموږ ابا شهید شو ابا نه لري چې موږ ته شهاد واخلي زه وایم خیر دی زویه خدای به تاسې غټ کړي پلاني شی غوښه راوړ پلاني وریجې راوړ پلاني انګور راوړ پلاني مڼه راوړ زه وایم ستا خو ابا نشته اوس موږ خو کور د سرپرست دی نه ملک لرو نه پټیټ لرو دغه قلا نه چپ دا قلا دا کوټې په وسه کړه دا قام موږ سره کومک دا دوه کوټې دغه کوټه کې موږ جمع دغه کوټه کې موږ تیر کړی نه اشداد بمبارمات کړ وګ بمبارمات کړ هغه کوټه دوی چې دا موږ ځکه هغه څه چې ور په بالوي کنه نو اولاد خو ډیر شیرین وي نو زه په هر وخت په درمانځه کې نو دای او ویندیار د کاډه باور په خدای وکړه په مقبول نه سیمه چی هر وخت چې خدای صبر ورکړی شي ډیره سخته ده اولاد ډیر شیرین شی دی خو حالا دا دنیا ورکو هم دنیا خدای ورکو خدای دی یوازې ورکو ان شاء الله یوازې خدای ورکړي ډیر اهل اولاد و نماسیان خدای ورکړي ډیر اولاد خدای ورکړي دی نو موږ په صفات یو همسایه باندې ډیر ښه برخورد ډیر ښه ژوند بهرني سرتیر یو پر بل پسې هیواد کې پر شوو جنایتونو اعتراف کوي څوک یې د شطرنج دانې په نومولو سره په وژلو ویاړ کوي او ځینې یې بیا له عذابه ځان وژنه کوي تازه د بریتانیې د شاهي کورنۍ یو غړي شهزاده هری په افغانستان کې د 25 تنه بېګناه او مظلوم افغانانو په وژلو اعتراف کړی او ویلي دي چې په افغانستان کې د پوځي دندې پر مهال د افغانانو وژل ورته د شطرنج د محروب په بڼه و د نوموړي دغو څرګندونو د افغانانو توند غبرګونونه راپارولي دي انس حقانی د هری دې څرګندونو ته په غبرګون کې ویلي تاسو په دې لوبه کې مات شوئ هیله ده چې د بشریت تاریخ دا جنایت په یاد ولري هغوی چې تاسو ووژل د شطرنج دانې نه وې انسانانو کورنۍ لرلې چې ستنېدو ته سترګې په لاره وې زما هېڅ تمه نشته چې د جرمونو نړیواله محکمه یا د بشري حقونو فعالان ستاسو کړنې وغندي او احضار مو کړي ځکه هغوی ستاسو پر وړاندې ړانده او کاڼه دي د اسلامي امارات مرستیال ویان بلال کریمي ویلي دغه ډول جنایت یوازې تر هري پورې منحصر نه دي بلکې هر اشغالګر زموږ په هیواد کې د دا ډول جنایتونو داستان لري د رسنیو د مرکز مشر نعم الله سمنګاني ویلي نړۍ باید پوه شي چې رښتیا یوازې هغه څه نه دي چې د بشر حقونو فعالان یا آزاد رسنۍ وایي بلکې رښتیا هغه څه دي چې د بشر حقونو فعالان یې په اړه غلي دي شهزاده هری یوازینی بهرنی سرتیری نه دی چې افغانان یې د شطرنج په توګه وژلي بلکې د ګڼو هیوادونو سرتیرو په تیرو 16 کلونو کې پر افغانانو زړه بوږونکي ظلمونه او وحشتونه کړي د استرالیا د ځانګړو ځواکونو یو پخواني غړي په دې اعتراف کړی چې استرالیایي ځانګړو ځواکونو افغانستان کې په لوی لاس افغان ملکي بې وسلې او بې دفاع خلک په نښه کړي دي او له کوم جرم او څېړنې پرته یې وژلي دي د هغو استرالیایي ځواکونو ترمنځ د ځان وژنې پیښې ډېرې شوي چې افغانستان ته په اشغال راغلي وو د استرالیایي رسنیو د راپورونو له مخې د دغه هیواد د یو مهم څېړنیز بنسټ په څېړنه کې راغلي چې په وروستیو کې د یاد هیواد د سرتیرو ترمنځ د ځان وژنې پیښې اوج ته رسېدلي دي د هیواد په ګوټ ګوټ کې د بهرنیو سرتیرو د ظلمونو ډېری بیلګې شته چې له امله افغانان شهیدان او افغاني ټولنې ته یې کونډې یتیمان او معلولین په میراث پریښي دي شهید شد بچه به تیاره زدن یعنی زن دیشتک بچه دیشتک همین موضوع مونده دیگه هم خیلی ملکی مردم خیلی شهید داده خانه بست رفتن مردم خیلی شده تهران زمین رو خم و تهران آمدن گفتیم زدن نمیتونم جدا کرد که فهمیدیم ما کشتگی کنیم او که شهید شده آورده پیش ما دیگه ما نفهمیدیم که چی کار مونیم ما رنج خیلی بردیم دیگه بچه من که شهید شد شهید دادن آسانه به فرزن قادم شهید بتیدم و جوانی و خانه و بچه و هست دنبال چه پیار مادر همه ساقر ایران همه تکی موشیم دیگه مقدر همی تیرای امریکا مرد زد هم مقدر فرار کرد و گفتیم هر کدام بده جایی بود بچه کد ما تیری زخمی کم نشد خانه سلامت رفت بسته همه رفت ساقر مانده دنبال چنو کدا کاشنو زن کاشنو هم اولادونه چې دی هغه د مخ ته خو په بمبار کې ولاړه اوس یو درې اولاده لرمه ماشومان دي او دغه امریکایان چې راله پر دغه سر یې قرارګاه ګیر کړله بارانو زموږ کور بمبار کوي د شپې پر 12 بجو خلکو ویل پر 12 بجو
بمبار کوي باره نو زه هم پکې لاندې شولم لاندې شوی وم خو یو څه وخت په ځان پوهېدلم باره تر دا لوټ لاندې باره بیا څه شوی یم سهار خلکو راکښلی وم باره یې ورته ویلي وه چې دا نو دا ګرده دې دنیا ټوله دې ورخط کړله دوی دې خط کړله دا مړ کړي خو چې دا بمبار یې وکړی په دغه وخت کې د ګردو بغارې وې د چغې وې ما داسې نه دی چې ما نه اورېدلې ما اورېدلې د دوی چغې و بغارې ګرده ما اورېدلې مولوي صاحب ټوله په دغه زه پوه شولم چې د ټولو کار وشو دغه د اکا زوی مو دغه دی مخامخ ناست دی راته وویلې ویل ته څنګه دوی ګرده کړلي وه ته څنګه یوازې پاتې شوې د سړي زه خو خبر وم چې ما د هر یو چغې و بغارې و فریاد جلا اورېده چې دغه یو ورور مې داسې 12 کلن و دا نور خو ګرده ماشومان یو پلار مې و سپین ږیری یوه سپین سرې مور وه ما خپل کور و عیالونه و ګرد یې سره تباه و برباد کړ چې دا زموږ کلی دی بمبار یې کوي ټوکر ټوکر دی اوانونه راله پشکې وموښتله کوچنیان و نجونې و ښځې دا دې شهیدانې کړلې چاپې بې وهلې ګیروله بیا خلک د شپې د اوله زه سړی بیا د شپې زه 2 ورځې بندي کړی یم 2 شپې بندي کړی یم چې لاسونه بیا راتړلي وه خپل د کوره څخه بیا وایستلم چاپه بیا راباندې وله سره یې را ټوکر ټوکر کوي چې اوانونه پشکې وموښتله ما بیا خپل په لاس انډیواله جوړ کړي که څه هم غربي هیوادونه تش په نوم د بشر حقونو فعالان او غربي رسنۍ ځان د بشري حقونو تمثیلونکي او مدافعین بولي خو د بشري وحشتونو د دې سترو بیلګو پر وړاندې غلي کاڼه او وړاندې دي تیاره بیرحمانه امریکا در افغانستان که تجاوز کردن آمدن در این جای در منطقه شاخ ما مردم 5000 خانه هستیم فامیل یعنی نکاینی اینا را هر خانه اینطور نیستن که امریکا اینا به زور سر افغانستان حکومت خود تامین میکرد یه نامی کلینیک سنتر که زدن اول در تیاره به سرنشین آمد یه نامی را زدن زیرش هم شما میبینین اولیاء رو دوباره ایمار کردن اولیاء خود حاجی صاحب احمدشاه اینجا بودن حاجی مولوی حاجی خلیل میگوین یه نامی اینجا از قومای ترکمن است بلند و پایین نیست به بازار اینا با هم یک بام خراب کردن کلینیک سنتر ما مردم رو ویران کردن اینجا چوکی داشتیم کامپیوترها داشتیم بسیار وسایل داشتیم از بین بردن او طرف که خانه بودن 9 دانه فامیل بودن مردوزن اونا را زدن اونا را پای صبح ما مردم آمدیم تمام مردم از زیر خاک کشیدیم یه طور خانه نیستن که از ظلم امریکا در همین شاخ باز خصوصا در ولسوالی قیصر در مرکز شاخ و اطراف شاخ اینا بمباری نکرده باشه اینا به زور میگفتن که ما افغانستان میگیریم اما خداوند اینا را شرمنده و ذلیل کردن پس رفتن در جای خود به زور در افغانستان کسی آمده نمیتونه اینا سری مردم امی قدر ظلمی که تا آخر اندازه 100% سری مردم ظلم میکرد بمباری هم بیرحمانه میکرد میامد ټنګار به سری امی تپه ایستاد میکرد میزد به هر جای که میخورد اولی میخورد بسیار شهیدای ما مردم شد په افغانستان کې د بهرنۍ ځواکونو د غیر انساني کړنو په اړه پوره معلومات لا هم نه دي خپاره شوي او دا یو نیم چې رسنیو ته رارسېدلي دي دا د بهرنیو سرتیرو د ظلمونو یوه وړه بیلګه ګڼلی شو خو د وخت په تېرېدو سره به تر ټولو بهرنیو ځواکونو د غیر انساني کړنو څخه پرده پورته کیږي او د افغانانو مظلومیت نه به ټوله نړۍ خبرېږي